د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال الحاج ملا عبدالغنی برادر اخوان د ملي اقتصاد د پیاوړتیا په موخه د افغانستان د اوسپنې ویلې کولو فابریکو د ملاتړ او هڅونې په پار جوړه شوې غونډه کې ګډون او وینا وکړه. محترم ملا صاحب د خپلو خبرو پر مهال وویل، پرته له شکه چې د هیواد په اقتصادي وده کې د صنعتکارانو رول مهم دی او موږ خوشحاله یو چې افغان صنعتکارانو خپل دغه رول په ډېر ښه ډول سره ادا کړی دی. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال زیاته کړه، د نړۍ د پرمختللو هیوادونو اقتصاد دی وده له صنعتي فعالیتونو پیل شوی او د صنعتي کېدو لپاره د کلونو کلونو اوږد سفر کړی دی. امید لرو چې افغانستان به هم دا مزل په کامیابۍ سره وکړي او په راتلونکي کې به یو پیاوړی اقتصاد ولري. محترم ملا صاحب د اوسپنې ویلې کوونکو فابریکو ستاین غونډې ته وویل، زه د یو مسؤول په صفت پر صنعتکارانو او تجارانو غږ کوم چې خپل تولیدات د معیارونو مطابق برابر کړي، ځکه اسلامي امارات که د هیواد او هیوادوالو د سوکالۍ په موخه صنعت ته ترجیح ورکوي، کیفیت او معیار بیا ورته تر ټولو لومړیتوب لري. همدا ډول د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال زیاته کړه، موږ د یو مسؤول حکومت په صفت له ټولو صنعتکارانو او تجارانو او په ځانګړي ډول د اوسپنې له ویلې کوونکو فابریکو څخه په کلکه ملاتړ کوو. موږ هڅه کوو تر څو تاسو ته د برېښنا په برابرولو او همداراز تاسې د ځاني او مالي امنیت په تأمین کې لا ډېره همکاري وکړو. الحاج ملا عبدالغني برادر اخوند وویل، لکه څنګه چې تاسو په جریان کې یاستئ، موږ له هیواد څخه د زړو اوسپنو د ایستل کېدو مخنیوی وکړ. هدف مو دا و چې ستاسو د خامو موادو ضرورت پوره کړو او د خپلو کورنیو تولیداتو ملاتړ وکړو. د افغانستان اسلامي امارات په پلان کې لري چې د شفافو پروسو له لارې د اوسپنې کانونه داوطلبۍ ته وړاندې کړي، تر څو په راتلونکي کې زموږ د اوسپنې ویلې کوونکي فابریکې د خامو موادو له کمښت سره مخ نه شي. په پای کې محترم ملا صاحب د هیواد له صنعتکارانو څخه د زړه له کومې مننه وکړه چې دوی د خپل هیواد په اقتصادي وده او پراختیا ولس ته د کاري فرصتونه په برابرولو او د هیوادوالو ورځنۍ اړتیاوو د پوره کولو په برخه کې کوښښ کوي.